ډاکټر صاحب تاسو ډیر ډیر مهرباني چې تاسو زما د مور جون بچ کړ دې کې د مهرباني هیڅ خبره نشته دا خو زما فرض دی کم دعایانو ما تاسو لولي کل هغه په ټایم ورکړي ان شاء الله الله ډاکټر दर्जन 10 रुपए।
نن تبیا لیٹے او پورا یو گھنٹہ لیٹے تا سر سر دی سکول سغمشتا در کلاس تر سر سغمشتا کی دا بیگ دلتا دے معشوم خو زماز را سورے سورے کو یا اللہ دے معشوم مانے خپل رام ہو کے مالا دمرا توفیق را کا دے معشوم زو پکار را شو خدا رازی ماسا.
دا ما تخپل مور د پاره غستې دا بس توس پل مولا ورکې دا به وز درزی لور کوم چې وی غندې زما مور پردو کورونو کې کار کوي او تاغي خالی یو سوټه اغم شلیدل بیا به لګې لګې پیسې جمع کړم چې درزی لور کوم چې کله درزی شوټو غندې بیا به خپل مولا ورکې آخر دکتا ما پوری بدا دکی خون کما پوری با خلقونا ما آخر آخر دکتا ما پوری با خلقونا ما آخر